یو نظم مو د دا عنوان یې ده چې زه به د صبر ثمره موندوم. په دې شتمن کلي کې څومره لاچار یم زه، په دې شتمن کلي کې څومره لاچار یم زه، څومره بېوسه یم او څومره خوار یم زه. دلته مې هېڅوک نشته، دلته تنها پاتې یم، غریب یم ځکه داسې له هر چا پاتې یم. دا یو ماتل کېږي چې ګیله د خپلو کېږي، چې څوک مې خپل هم نشته ګیله د چا وکړمه. ولې غریب یم زه، ولې غریب یم زه، ولې غریب نه لري سږ د ژوند کولو، ولې غریب پیدا دی د سپکو سپورو پاره. څه غریبۍ وران کړی، څه بېوسۍ وران کړی، له ژوندون ستړی ستړی څه زندګۍ وران کړی. ما ته ژړا را درومي د خندا ورکه لمه، رانه هر څوک وایي څنګ ور درومي کرکه لمه. دا بې اسرې چې ګرځم چې بېنوا پاتې یم، غریب یم ځکه داسې نن له هر چا پاتې یم. ساقي صاحب چې زمونږ په کور کې یوه ورځ څه تنازه جوړه شوه، څه په وړه خبره لویه لانجه جوړه شوه زما او مور تر منځه. زمونږ په کور کې یوه ورځ څه تنازه جوړه شوه، څه په وړه خبره لویه لانجه جوړه شوه. هر سړي ګرم کړمه زه، ولې بېوسه ومه زما او مور تر منځه. څه ګډوډي جوړ شو، مزغو مې کار ونه کړو، زه مرور لاړمه په غرېو نیولې زړګي له کور بهر لاړمه. څو ورځې پس راته یاد د خپلې مور راغی، ما ویل زه کور ته مړه، خیال د خپل کور راغی. کور ته واپس چې راغلم مور و ناجوړه زما، چې لیدمه مور مې چغې کړلې خواته یې کړم او راته ویې ویل، چې لیدمه مور مې چغې کړلې خواته یې کړم او راته ویې ویل، بچیه مه ځه رانه ژوندون به ګران شي راته، که دا غربت وي بل خوا ستا هجران شي راته. ما یې کړې اوښکې پاکې د خپل څادر په پلو، ما ورته ویله مورې نوره ژړېږې به نه، ډېر کړولی یمه زه خپل د ستړي غربت، بلهاټه سونه را دي دې مې راتمړې غربت. خور مې ویل راته چې زه به بې روره شمه، زړه به مې وچاوده شي، زه به بې زوره شمه. ویلې د ستا سترګو ته دا زندګي تېروم، هر څه دننه په خپل زړګي تېروم. ویلې د ستا سترګو ته دا زندګي تېروم، هر څه دننه په خپل زړګي تېروم. ویلې ترور یې زما تا شیدا نازېږم، دنیاله ویل یې راته زه خو په تا نازېږم. ما ورته ویل چې تل به دا غریبي نه وي، تل به په ټیټو سترګو دا زندګي نه وي. دغه دوران به الله په مونږه تېر کړي اخر، دا امتحان به الله په مونږه تېر کړي اخر. خو ته لږ صبر کوه، صبر میوې خوږې وي، او پاک الله فرمایي چې زه ملګری یمه د صابرینو خلکو، او پاک الله فرمایي چې زه ملګری یمه د صابرینو خلکو.